هوادوالو سلامونه نیکې هیلې پیرزونې مومونه انشاءالله چې انشاءالله چې ټول به روغ جوړ خوشحاله سوکاله د صحت عافیت او خوشحالۍ جامې به په تن ولرئ. د اختر مبارکې شپې ورځې به مو په خیر سره تېرې کړي. سره له دې چې موږ تېر برنامه کې ډېر خبرې نه وې ورباندې کړې، په دې برنامه کې غواړم ورباندې خبرې وکړم. داسې جلکیانې دي کله په یو موضوع خبرې کوي، کله په بله موضوع مال که راځئ خیر د اختر تېر سو موږ به هېڅ خبرې ورباندې ونه کړې. سره له دې چې د جلکیانو اختر خو تقریبا کوم لس ورځې خو یې کم از کم فرشتې خو ستا اختر نه زړه څه نه صبرېږي، تقریبا د اختر نه دوه هفتې تېرېدي، ته اوس هم تر اوسه د اختر په فکر کې ما لوی اختر هغه وخت نو شروع شو، وړکی اختر چې شروع شو بیا چې هغه خلاص شو که نه بعد هغې نو لوی اختر امادګیانې وي وي هماغه وړکي اختر دانکو ته ډېر څه لوی اختر اوس لوی اختر کم از کم یولس پنځلس ورځې خو به دوام کوي حتمان. نو ځکه هغه د اختر درې ورځې اکثر کله مېرمنې په دغه کې خپلو کورونو کې مېلمنو سره مصروفه وي، چېرته دومره ځي نه ماشومان وي دا شی نه، وروسته دغه درې ورځو نه چې د نارینه او رسمات خلاصېږي مېرمنې بیا ځي که نه خپل رفتمدونه شروع کوي. او که چېرته تاسو زموږ ځانګړې خپرونې نه یې لیدلې، د لمر یوټیوب چینل نه یې ضرور وګورئ. همداسې زموږ د رخسانه ټولې خپرونې تاسو کولی شئ هلته وګورئ او پیدا کړئ، خپل نظرونه نیوکې وړاندیزونه هم راسره شریکوي. یوازې نه یم، د همکارانو سربېره زموږ ډېر قدرمنه او درانه مېلمانه هم راسره دي. ور ورکوم سیما جانې، ته ښي لاس نه به شروع وکړو. سیما ستړې مسې څنګه یې؟ خیر سي، تم ستړې مسې. او بیا هم تاسو ټول قدرمنو لیدونکو ته ښه راغلاست وایم. خدای وکړي چې ښه اوسئ، روغ اوسئ، او دا اونۍ مو ښایسته تېره کړې وي، اختر مو هم ښایسته تېره کړې وي. ډېر وخت تېر شو خو مونږ تاسو اختر ختمېدو نوم نه لري. ورزو د شایسته خوا ته ستړې مسې خور څنګه؟ خیر اوسې، ته ستړې مسې. زه هم خپل په وار سره خپل سلامونه وړاندې کوم د لمر ټلویزیون قدرمنو لیدونکو ته، هغه مسافر ته چې له هېواده بهر دي، تاسو هم زما سلامونه ومنئ. خدای دې وکړي چې ټول ښه روغ جوړ اوسئ، خپل د کورنیو تر څنګ اوسئ، او د رخسانې خپرونې لیدونکي د لمر له سپونه اوسئ. او زه هم وار ورکوم فوزیه ته. فوزیه ستړې مسې. خیر اوسې خوجانې، تاسو هم ستړې مشې، ګرچې تاسو د اختر کې دومره مصروف یې، زه فکر کوم تر اوسه هم د اختر په میلې کې پاتې یاست. تاسو بیا مروره راغلي؟ نه مروره نه یم، تاسو څو خوند راکړه. بیچاره ته مروره هغه مروره نه ده، ته نه غي بصیره ما مو زوره مروره دا ګور ټول دا مونږ ټول پام دې ته ما ده کنه. هر برنامه کې تاسو دواړه زه ډیر نه ګور، شاید اوس تاسو دواړه کنه مونږ زو شاید خبرې کوي. نه خدای دې نه کوي مروره غوسه یې را دا دا زنن دغه دغه ولې ولاړای ما پيګې نو پوهېږي لیدونکو تاسو هم وینئ په فوزیت هم صاحب نور خو هر ځای کې دی په جنګ اچول خو سرایت یې کړی وسین برنامې تو زه همداسې زه بیا ستړې مشي وکړم که ستاسو اجازه وي. مهرباني. هر کله درنو هېوادوالو، هیله ده چې ټول به روغ جوړ وي. د تل په شان هیله مو دغه ده چې ژوند نه د ژوند د هرې شېبې نه خوند واخلئ. زړونو کې مو همیشه مینه اوسه او نفرت نه مو زړونه خدای تعالی پاک وساته. د ژوند نه همیشه خوند واخلئ، آرامه او سوکاله اوسئ. بیا هم ستاسو د کورونو مېلمانه یو د یو ساعت دپاره هیله ده چې د خپرونه تر پای شېبو پورې زمونږ ملتیا وکړئ. د ما تکالی څنګه یو شان دي وایي د زړه نه زړه ته لار ده که نه، په دې خاطر سره زمونږ هیڅ مانګي نه ده کړې. تاسو دواړه یو بل ته خبر ورکړئ، ما ته تاسو دواړه تقریبا ما هنګي کړې خو رنګونه یو څه تیز او چا چا نه، په دې خاطر چې هر انجلۍ ډېر فیشنی او زه په دې ډاډه یم، او هر ورځ چې هغه نکروزي واغوندي، البته په لاسو کې بنګړي واغوندي، نوي کالي واغوندي، هغه اختر ده. نو خامخا مونږ یو ځانګړی سعی د ځانګړی اختر لرو، مګر مونږ چې هر همیشه خوشاله اوسو، خپل د دوستانو تر څنګ اوسو، خپل کورنۍ تر څنګ اوسو، مینه ای محبت شفقت مهرباني، نو هغه زمونږ اختر ده. یو مسله زمیش خوړم لیدونکو په تیر خبرونو کې ما یادونه کړې، اوس یو ځل بیا یادونه کوم. جلا د اختر د دې مسایلو نه مونږ او تاسو واغه خپل احترام، مینه، اظهار او شوینه سي د خپل مور او پلار ته متنه هغه یعنی ځانګړي نه کو هغه مشخص او مناسبتي ورځو ته، لکه اکثر کسان زه پیژنم یا شاید ډیر کم به د دې د خدایو کې تعداد نور هم کم سي، صرف د اختر په ورځو کې د خپل مور پلار لاس خپل کوي او هغوی ته مثلا هغه د نویو جامو یا مثلا د اختر مبارکي ورکوي. زه هم کاش هره ورځ موږ د کاري ماحول نه زو کور ته یا بل هر ځای نه چې خپل مور او پلار لاسونه خپل کو، شاید په ظاهر کې دا وړکی کار اوسي اخکار سي موږ او تاسو ته، مګر ما لیدلی دي مور او پلار څومره زیات په دې باندې خوشاله کېږي. څو یو ډېره مینه د اولاد د خوانه کنه، مور او پلار ته ډېر لوی ارزښت لري. او کړي دا خويندې ورونه مور پلار ام د اختر کې یو ځای سره لکه یو بل ته لکه غاړه ورکړي، چې هغه نه بغیر والله کې یو بل باندې خیال رانو وي، لکه پام نه دي. شاید زه وایم موږ او تاسو، موږ افغانان، موږ او تاسو ټول مینا کو په زړونو کې ساتو، اظهار نه شرمېږو. دا دا وو دا مشکل په موږ او تاسو په ټولو کې ستا. خدای کې دا دا نور حدیث کنه، مثلا ته خور ته می وایم، پلار ته می وایم، ورور ته، مور ته، هغوی ما باندې ډېر زیات ګران دي. کله چې زه د هغوی سره مینه کوم
یعنی یو قسم احساس باید را ته پیدا نه سي د ځان له نیولای غوندې نه سي کنه دا به دوی ډیر ښایست کوي ځکه دوی اولادونه لري شرمی گو استاجانې چې کله یو اولاد له کور نه د باندې وزي یا امتحان لري یا هم د کار لپاره وزي یا هم یو نیک هدف هغه په زړه کې لري او دوی ته تشویش لري چې دا به وستي که به ونیسي خو که په هماغه ورځ باندې خپل د مور دعا واخلي او مور نه په یو ډېرې مهربانۍ نه خدای پاماني وکړي او مور ته وایي چې مورې ما ته دعا وکړه د هغه لاسونه خکول کی او د هغې نه د غوا د دعا غوښتنه وکړي نو زه په دې ډاډه یم چې هیڅ اولاد هغه به په نیمه لاره کې نه پاتې کیږي ځکه د مور او پلار دعا د اولاد په حق کې خامخا قبولیږي او د مور او پلار زړه ساتل واقعا یو ښه کار دی او همیشه باید موږ د مور پلار د خور د ورور د مشرانو نه تنه موږ د مور او پلار هغه که هر څوک مشر دي نیکۍ حتی استاد دي د هغه باید احترام ولرو او همدغسې ورته پابند هغه د رفتار او کردار اوسو څنګه چې وایي د مور او پلار دعاګانې د انسان په حق کې قبول منل کیږي نو هیله دغه ده چې هغه نجونې یا هغه هلکان چې یو څه سرکښه دي د مور د پلار د واینانه یعنی غوږ ورته نه نیسي او د دې تر څنګ بې پروا دي هغه د مور و پلار زړونه خوري خدای نه کرده داسې ونهشي چې ګرچن د زړونه خو یعنی بدخیرانه کوي خو زړه دومره ځورېږي که نه چې ناخواسته د زړه نه یو خیرا وځي نو هیله دغه ده چې هیڅ وخت د مور و پلار زړونه مه ځوروئ څنګه چې د مور دعاګانې پلار دعاګانې ستاسو په حق کې منل کیږي کله څنګه چې شایسته ورته اشاره وکړه کله چې تاسو کوم امتحان لري دې تر څنګ داسې نور ژوند کې مو ستونزې راځي نو همیشه مور ته وایي چې موږ ته دعا وکړئ نو کله چې تاسو پوهیږئ د مور و پلار دعا دومره تاثیر ګذاره ده نو هیله دغه ده چې د مور و پلار زړونه هیڅ وخت مه ځوروئ تر څو چې کولی شئ د هغوی خدمت وکړئ ځکه هغوی موږ تاسو سره ډېر زیات زیار ایستلی خپل هغه خوږ عمر یې موږ تاسو دپاره ضایع کړی دی نو هیله ده چې موږ تاسو هم سبا همدغه موږ هم مورګانې کیږو هلکان هم پلارګانې کیږي یعنې ټول د ځوانۍ په مرحله کې نه پاتې کیږي یا فارسي کې موږ تاسو به یو چیز را کې کښت مې کوني یا موره درو مې کوني نو داسې کار مه کوئ خدای نکړه چې راتلونکي کې ستاسو خپل اولادونه ستاسو په وړاندې دومره بې تفاوتي غوره کړي بالکل بالکل ما یو شی اورېدلی کنه چې لکه وایي مور خو هیڅ امکان نه لري چې مثلا خپل اولاد ته خیره وکړي هغه که خولې نه یو چی وځي په زړه کې بیرته وایي چې نه خدای دې نه کوي خو وایي پلار که چېرته دعا کوي دوه هم ډېر د زړه نه کوي که خیره کوي خیره نو زه هم د پلار خیره دی خدای پاک څوک ځان سره نه لي ځکه ډېر زیات بد ده همدې سره یوه لنډه وقفه اخلو وروسته د دمې نه بیرته راګرځو زموږ خپرونې له مېلمنو سره دوام لري بیا هم خراغلاس هیله ده چې د خپرونې لومړۍ برخه مو د پام وړ ګرځېدلې په دغه برخه کې را سره ښایسته پیغلې تکړه ښځې را سره دي هیله ده چې دغه برخه را سره هم تر اخره پورې وګورئ صدف سنګری د قرآن کریم استاده او په خصوصي ښوونځي کې هم معلمه ده او دې تر څنګ لیلما عمرخیل متشبسه او د کالو طرحه را سره د خپرونه کې لیلما جانې ښه راغلې خپرونې ته ستړي مشي خیر سي تاسو نه ډېره مننه اختر درته مبارک دی تاسو ته هم او تاسو همکارې ته نو تاسو ته هم ښه اختر غواړم او مننه لیلما جانې ګرچم د اختر نه خو ډېر وخت تېر شوی دی خو زه فکر اختر اوس شروع سه فکر کوم شل ورځو پورې تاسو اختر کوئ ډېره زیاته مننه نه و ورځې د ښځو اختر ده نو باید لورېمې نه د ښځو اختر ده اوهو تاسو دې هم مبارکي ډېره زیاته مننه چې خپرونې ته موږ سره راغلې ونډم وخت ستاسو ما جانې په خیر راغلی دواړه خاص دی صدف جان لیلما جان خاص دی اختر په خیر تېر سو موږ تاسو اختر ختمېدل نوم نه لري په خیر سره بخير گذشتي دوتان بخير باشين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة
والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين صدق الله العلي العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك ارحم الراحمين ما شاء الله ما شاء الله څومره خایسته تلاوت واقعا ډیر زیات خوند وکړه زما خو ډیر زیات د پام وړ وګرځید سیما جانې دقیقا یو رقم خسته احساس خلق د ورکه سره کله دسي اوازونه خلق واوري قرات او واقعا ډیر خوږ آواز دیو قربانتان سلامت باشین عرض سلام و وقت بخیر دارم خدمت شما دو مجری خوش کلام و خوش لباس آرزو میکنم و همچنین یک سلام خدمت بیننده های عزیز آرزو میکنم هر کجایی که هستن و در هر قسمت جغرافیای زمین که زندگی میکنن جور و صحت سلامت باشه خرسند هستم از اینکه در میان شما قهرمانان خواهش میکنم صفا آوردین خوش آمدید خراب جان چقدر قرارات مقبول کردی که مچ منی گپ زدن هم میتونم بسیار زیاد خوشم آمد صدف جان از چه وقت دقیقا قرائت یعنی یاد گرفتی یا آغاز کردی با قصدای مقبولت خب بانو فوزیه ما از آوان طفولیت بینمی بخش قرآن کریم اینا علاقه مندی داشتم و خرد بودم که تدریس میکردم از امو خاطر دیگه از امو خردی که شروع کردم آهسته آهسته دیگه وقتی که دیدم که استعداد دارم سرش کار کردم و تانستم که تا فعلا موفق شدم سمرخه یعنی مونگا سید ماشوم ورکی و مرنا پی لکم دست قرآن پیوکو قرآن کریم پیوکو ترسی اغل لگ برابر عمر ترسی گنو آقا کولی سی تدریس هم کسنگ سید پا کم عمر کی دی تدریس هم کرده دا اوز هم ماشاءالله عمر دی کم دا خو سی داسی استاز دومره خکل قرآن که واقعا دیر خیسته خب لیلو مجانی تا سنگ هستی او سنگ دی کارونم سنگ روانی کاروبارم سنگ روان دا خدا کاروبارم روان دا نو شکر دا زنده وسی مننه لیلو مجانی دقیقا چه وقت ندی دا تراحی دل کالو شروع کرده و دقیقا تاسو کم رقم کالی زیاد تراحی کوی د منګه اصل تولید ته د ګنډ افغانی ده او نور په بخش صنایع دستي کې صنایع دستي او لوی لمن لري نو بل بخشونه لري نو په دې کې منګه کار کوو او خیاطي ده سه منګه آموزش ته خیاطي لرو آموزشگاه هم لرم او شپږ میاستو یعنی دقیقا څو برخو کې فعالیت کوي مونږ برخې خو ډېرې دي قالین بافي هم ده او قالین بافي ده مثلا چرمه دوزی ده موره دوزی ده مرمر دوزی ده یخنونه دي مردانه واسکټونه دي سرتختیگان جوړو بړستنې جوړو یا چې ماته ډېر جالب و چې دوی ویلې مثلا بړستنې هم ګنډي بړستنې یعنی مخکې سابق وختو کې دغسې و چې کله به یې بړستنې ګنډلې که نه نو اوسنۍ ما لیدلی دي په دوکانونو کې ځینې بړستنې ډېر ښایسته یې جوړېدونه مثلا ښایسته مرۍ په دې باندې کاروي یا مثلا ګلدوزي ورباندې کوي نو بړستنې دقیقا یوه بړستنه که نه چې نه پوهېږم یو نفره بړستنه ورته وایي څومره مصرف پرې راځي او سوی تاسو بیا بازارونو کې خرڅوئ مونگا خو د خرڅلاو لپاره نه جوړو مونږ فرمایش اخلو فقط د ناویګانو بلستنی او مونږ خپل ورته ګاندو بیا دوی خپل مواد مونږ ته راوړي فقط مونږ اجرت نه اخلو بیا څومره قیمت تمامیږي یو بلستن وزر افغانی تمامیږي وزر یعنی بیا نوتمن کار بم ډیر لري نو او ډیر کار لري په دې سم پښید کې کار کوو هم مرې کې کار کیږي بیا مونږ داسې داسې بلستنې لکه وخت فوزی جان ویلې یعنی ډېری بلستنې چې وخت بازاري بلستنې هغو داسې کوي چې دغه پخته وطني پخته پکې کار نه وي فقط دوی هغه ګازي پخته پکې کار وي هغه ګازي پخته هم نقص لري هم یعنی لوغه نه استوک استفاده نه سي کولی فقط د کار د اسانۍ لپاره په دې سې زر ګنډل کېږي او بل دا ده چې هغه یعنی په آینده کې هم ضرر لري او هم بازار نه لري خلک نه خوښوي خلا لومه جانې تاسو دونه فعالیتونه کوئ واقعا ډېر زیات هم دي ده لکه هم قالین بافي کالي سو همداسې مردانه زنانه بیا تاسو حتما شاګردان به هم ډېر لرئ هو زه دوه سنتره لرم نو فیلان تقریبا څه 1500 کسه شاګردان دي زمونږ او بل دا ده چې دغه آموزش هم زمونږ لږ وخت پاتې ده غواړم چې شاګردان مې فارغه سي او زه غواړم چې په میدان ښار کې یو سنتر جوړ کړم په دې چې څنګه چې تاسې خبرې هستئ څو وخته مخکې یعنی
اتاق د تجارت خوځو هلته بیناسه او موږ خپله همهلته غواړو چې په خپله ولایت میدان ښار کې کار ته آغاز وکړو. او هغه ښځې چې فعلاً یعنې په کور کې ناستې دي یا مثلاً کار نه لري، فعالیت نه لري یا په کور کې کار کوي، هغو دې ډېرې ښځې تقریباً دا موږ یوه میاشت هم نه کېږي چې اوس بیا د اتاقو یعنې ښځو اخیستی ده او هلته غونډه اخلي. ډېرې ښځې دي یعنې باور وکړئ موږ په تقریباً په درې هفتو کې 2500 ښځې موږ هلته راجستر کړلې. ماشاءالله څومره ښه. انشاءالله تاسو بیرته در وګرځو غلی راوشو صدف جان ته. صدف جان دقیقا چی زمان علاقه من به این شدی که باید در پالویزی که مثلا علاقه به کار بعض شغلای دیگه داری، در پالویز و معلمی تا جایی که ما معلومه داریم علاقه من دید برشته خبرنگاری هم است، دقیقا چی زمانی خواستی، چی دیدی که خواستی خودتان باید یک خبرنگار باشی، خودتان باید بیاید تصویر با مردم مخاطب باشی؟ در کل هم خبرنگاری و هم تدریس هر دو رشته مقدس است و همچنان هنر است. و ما قبلا هم برتان گفتم که خرد بودم که تدریس میکردم و ایستا علاقه من شدم به تدریس کردن و اونا را در وجود خود پیدا کردم و در کنار از او بعد از اینکه مکتب تمام کردم وارد دانشکده شدم که بتانم از طریق امو دانشکده خود هم به بخش خبرنگاری روی بیارم و هم تدریس خود درست یعنی انجام بتم. بخش ادبیات دری فارغ شدم که از این طریق حالا میتونم که ام اولادای مردم به جامعه خوب چی کنم، تقدیم بکنم، درس بتم، تدریس کنم و همچنان صدای مردم از طریق خبرنگاری بلند. یک سوال دیگه بر ما پیدا شد که دمی چند بخش را خود گفت تدریس میکنی، به شکل آنلاین هم درس میتی یا نمیتی و همچنان شاگردایی که در خانه یا در مکتب درس میتی چقدر لطکوبشان میکنی؟ آنلاین خب بله درس میتم، خوشبختانه 6 گروپ درسی دارم که خارج از کشور تدریس میکنم و در کنار زو در مکتب هستن، شاگردا شوخی میکنن بعضی وقتا ناگزیر دیگه اونا را لد کنی ولی تا وقتی که شوخی شان ازت نگذره هیچ وقت بس خلاص شان بلند نمیکنم. او دیر خب من خبر خوبم بس روانی نو دیر خوب بندر د واقعا دیر خوږی خوږی خبری کوي تاسو دواړو نو قدرمن دون کو زو یو لن شان دمې ته لدمې نه پس به تر غزم سر نور ملمانه هم شته یو دما. بیا هم په خیر راغلی قدرمن لیدونکو، ډېره مننه تر دې دمه پورې موږ سره راستې. موږ سره یو بله خوږه ملمه هم ده چې مرجان نیازي ده چې یو ښایست ښکلې کارګاه لري خپله خیاطه ده. نو مرجان جانې په خیر راغلی خورې. خیر ته نصیب شو. مرجان جانې دقیقا څه وخت د کارګاه جوړه کړه؟ دو کاله کی په دې کارګاه کې خیاطی تر څنګ نور څه فعالیتونه یا څه کارونه کوي؟ شاګردانو ته درس ورکوم او خپل کالی جوړوم، ګنډ افغاني جوړوم، ارکم کالی جوړوم، لباس. ښه، ګنډ افغاني جوړه که ار ډیزاین څه فرمایش ته داسې دا لقم کوي؟ ار ډیزاین فرمایش څه راکوي ورته جوړوم. بیا یو کارګاه لري که نه؟ څو کارګاه لري؟ نه یو کارګاه. څومره ښه. نو تاسې دا کارګاه شروع که اول سرمایه سونه لکه؟ اول سرمایه خو دومره نه وه، خو کم لس زره به منه دا لباسونه سمې جوړ کړي. دا لس زره دې څومره کړي؟ دا لس زره خو اوس به نه څومره یې زه څوک نه اوري وی وایي ماته څومره پیسې دې کړي څنګه یعنی څومره سرمایه دې څومره شوې ده؟ لس زره که مثلا په لس زره دې شروع کړه که نه اوس دې سرمایه څومره ده؟ په دې دوه کالو کې دې لس زره نه څو زره جوړې کړي؟ یو لک بسوی ماشاءالله دی واقعا سی انسان وګوري زحمت وباسي کولی سی ته ارج ته ځان ورسی. نو ما ته دا وای تاسو سی کله دا کارګام شو کوله یعنی دا اول نم شوق وکنه یو فیض له دوس سی راځي او کارګا جوړ کوم خیاطی شروع کوم مخکې د کور کې ګنډل کې یو دم کارګا دې جوړ کړه؟ ما مخکې خو کور کې کالی ګنډل او کور کې خیاطی کوله. ما ډېر شوق و چې زه باید په خپلو پښو ولاړه یم او ښه معنی یو غټ کاروبار ولرم. بیا مې وروسته کور کښې مې کار کول، بیا مې وروسته یو دوکان ونیو، جواز مې واخیست، بیا بعد له هغه مې ستاسو کالیګان کوم د کوم ولایت یخنونه یا هغه تولیدات چې تاسو د مختلف هر ولایت کې زمونږ تاسو پوهېږئ چې مختلف لباسونه ځان ته لري. نو لیلما جانه خو ډېره په دغه برخه کې پوهېږي، مونږ خو دومره معلومات هم نه لرو، خو بیا هم د کوم ولایت جامې یا هغه یخندوزي ډېر زیات فروشات لري؟
زه خپل د غزنی ولایت هم د غزنی ماشالله تولیدات د غزنی ګنډ افغاني هغه خپل خپل جامو کې کاروم خخ ډیر خبر ته تاسو سره وګرځو رب شو صدف جان ته صدف جان معلمی تر څنګه چې مثلا ته معلمی کې کنه کور کارونه کې څومره صح مخ له اخلي کور کارونه کې نه کې یا ټول ورځ په درس باندې مصروفه یې خب کسی کار بیرون هم میکنه دیگه در کل مصروف کار بیرون می باشه نمیتونه قدر به کار خانه رسیدگی کنه یعنی سیما فکر کنم چه دل کای تاغون ده چرا چی بند کارو کی کنه به کور په کارونی که سهم نه خوتن لیلا ما جانه نه خبرانه سزا ده کور مسئولیت هم لرم نه کارگام لرم یعنی یو چه ما ته دغه البته خدای نکد از موږ خوین دي خفن شي هغه خوین دي زه تر زای پوره فکر کوم مثلا که چیرې بهر ته هم وظیفه لري به په کورونه کې مثلا آنلاین شکل درسونه لري نو زه فکر کوم چې د کور کارو ته به ډیر کم رسیدګي ورته کیږي زه بهګ مور باندې ناس کیږي نه اوس دا زه اوس در کومه خا ولې تاسو ویل کنه دام لکتا غوندې نو دا فکر مکه وسه موږ باندې زویا کور کې موږ آنلاین درس ورکوم موږ اسکار نکو موږ افغانیان د څه کور دا کنه کورونه دي کنه که موږ کارونه کو فقط د باندې کارو کو درس وې کور نم شړي ورته هم نه سکیچ کار نکنو ولی کارخانه را کم سهم میگیرم او ام د سیمه کوم سیانی ورته وې سیمه کوم کور کې یو کور ولا یو کور کې ناس نه اغلې لایلما او ایس سیمه چې هغه څنګه زنګ سیمه ته چیرې کارګا کم چیرې زکل ورته مم د کور کارو کې ته سهم نخلې کور نه تخته اوس بده ورخه کې راو ګرځو بیا به صدف جان ته اگر قرات دغه بر ما کونی زما خو ډیر زیات خوښ شو یا قرات دغه میشه است بشنایم درسته چر نیت مهرباني أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العلي العظيم اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعته وأبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي ذنوبي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت رحمتك يا رحمة الله ما شاء الله دير خيستة واقعين دير خوغا وازدا خدايو كيش دينم نورم خيستة تر قراتو كي خاو سرازو مرجان خوركي تا مرجان خوركي داو ويسي يعني كم وقت دسي سوا يسي يو كالي دي دير پزر گندلي او دون رد پشاق او مصرف دمخ دير كري چا فرمايش در كري او كالي تيرسي او مشتري ورکسوي درنا نا تش وقت خونا تر اغل او كراز چي شيكي نا کله خنا درخه خدای دې مرام د سيتي کته ته سوي د منات کالې را ترال چې دوچ کالې را ته جوړ کړي هغه سيتلې لتي کړه ته پات سوي او جوړ کړي کالې دې پات سوي ما او لکه بیا چی ورته وي به مشتری به دور پس نه راځي ته کاسو سوا نه نه ته راغلي هغه ته کمی وسم ساتل یعنی دوه کالې پرسته ونه کمی سو کا کزان ته نه کې راو ما سیما ورنه تا ته نه کې خو ما ته به وسی کړي نه ګاندا پوینت ته کډی را پکاري غمت ما نه ما ته ورنه کې کی ته تم کې لیلا ما جان ته ورا شو لیلا ما جان ته تر اوسه د سکړي د کم کمیز دې ګاندل چې فرمایش راغلی او زحمت دې څنګه چې ما ول ډیر زیات زحمت دې پیستلې او اخر کې مشتری مني راغله او کراغلی غیم در باندې تاوان کړی نه د سیس کله نه دسی وی او یو خاطر لرم از نه ویل ایران راغلی و ما یو خیاط په نام دې زوی ډیر مشهور خیاط او نسته هر چیرته دې موږ د اروپا ځای خدای دې آرام لري نو یو جلې ورته راغلی و دې یو کمیس دې ورور واده یو نو سبا بیگا ته د ورور واده ده دا کمیس مرای کار پکې اصل د مرای او د غمی کار پکې کید
دا یو خزی تور کړه او دی ورته لوس زم مورادو زایمه بس دا ورته غمی ورته لګولی او شرش باندې په شرش باندې ورته لګولی او کمی سړي ورته خراب کړه نو دا جلکی وخت سره ډیره خوشینه مو زه تصادفاً د حیات ورغلی وم دینه پښتنه کوله زه نه له ایران راغلی وم زه داسې ډیزاینرم کار کوم بس دا کمی ستې ما ولیده نو دا جلی ویلې وای زه څنګه وکم بیګا ته مې د ورور سبا بیګا ته مې د ورور واده ده او ډیر زړلې نو ما ورته ویل مالیس مشکل نشته ته مه زاړه مال زه دا درته وړم جوړوم یې وای دا خو هېڅ وخت نه لري دا خو ډیر کار لري مالم ماته مشکل نشته ما دا کمی ستې نه واخیسته بخستې مې وړه د شپې ورته کېناستم تر سهاره مې خوب ونه کړ تر څلورو بجو د سهار دا کمیس مې ورته یعنې له سره مې ټول وشکول له سره مې ټول ورته بیرته مې نقشه واچوله بیرته مې ورته وګنډه جوړ مې کړم باور په خدای وکړه چې دې جلکۍ سبا ته مې څه زنګ ورته ووهه ورغلم دې خیاته کمیس مې وروړ خیات ورته زنګ ووهه دا جلکۍ راغلله چې راغلله سې اول دې کمیس له دې میز په سر وکتل دویم یې ماته وکتل جلی زتی هم دست خیز رواج از دیپ غیقی اونی اولا دوباره خوشحال اسوا چوک او غاری دیزره نکارو که حتما کار کولیشی هدف دقیقه ده چه منگه تاسو اخلاص پا کار که اولی رو که چیر اخلاص اونی رو خامخا هیچ کار یعنی خط و گنوشو که اولی ترسرکو گران الدین که چنگه چه تاسو گوری منگه پا خبرونه که خیسته ملمانی زن سر لرو چه ببیلا بلو برخه که دی فعالیتون لری سنگ صدف جان لیلو ما جان هم دقیقه زمانگه دا سنگ تا خور یعنی باورو که خزی او غاری پا بلا بلو برخه که کولیشی خی لسترورن لری خ کارونه وکي کور کارونه وکي دي بهر کارونه وکي په مختلفو برخو کې څنګه چې صنايع دستي دي تر څنګه مثلا صدف جانه کولای کور کارو ته هم رسیدي بانلاین شکل هم درس ورکي یعنی تاسو هم کولای شئ که تاسو غواړئ تاسو هم کولای شئ چې هر کار وکي د کور په هر کار کې سهم واخلئ د بهر په هر کار کې سهم واخلئ که کله داسې فکر کوئ چې مثلا تاسو زده کړې نه دي کړې نو تاسو کولای شئ چې مثلا خیاطي په برخه کې فعالیتونه تر سره کړئ مثلا قالین بافي په برخه کې تاسو استادان تاسو په خدمت کې تاسو مثلا زمينه برابره کړې د زیاري سله کارګاګانې جوړې کړې استاسو یعنی دا اوسمنو فوزیه جان دینه به تشکر یو کو او ولسی یو سوال راځي ولسی ماشاءالله ایمنګ فوزیه جان خو تاسو ته ډیر خوشحالي خاص کله کوم خیاطر سره دا خوشاله اوس بزوی وقفه ته دینه به تشکر یو کو ډیر زیاته مننه هدف می دغه و چې د استاسو اموزشی مرکزونو خاتمن رایگان دي کنه او څنګه خچ رایگان دي حتما مراجعه کړئ ډیر زیاته مننه چې خبرونه ته راغلی موږ خبرونه مو لا پس رنگینه کړه نو ډیر بیا هم ډیر زیاته مننه ګرانو لیدونکو د خبرونه په دغه برخه کې لنډه شانده ما اخلو چیرته مزه بل برخه کې زموږ نور همکاران ستاسو خدمت کوي دوالو یم ټول مې په خیر اخلاق خبرونه تا او تماداده د خبرونې دوه تیر برخونه بم خوان نه خېسته د ملمنو له خبرونه بم څنګه څنګه زه اخیستې هم داسې خبر در باندې تیرې سوي څو دقیقې د خبرونو په دې برخه کې هم ما او شایسته سره ډېر قدرمنې محترمې ملمنې دي ساینا رسولي او همداسې شریفه اميري چې دواړه د جامو طراحانې دي دوکانونه لري ډېر ښکلي ډیزاینونه جامې جوړي شریفه جانې ډېر ستړې مې سه خیلی خوش آمدین چې تور استه سلام مرزاده خدمت شما خدمت بینندگان تلویزیون جهانی لمر سلامت باشه شریفه حمید هستم دغه دوکاندار مارکت بسیار خوب دکاندار و هم ما تاسو ته دا ونه کړ دوی جامې جوړوي د جامو طراحانی دی همداسې تاسې دوی نور کوم فعالیتونه ترسره کوي څومره کسان دوی سره مصروفه دي دا به وروسته کې دوی نه پوښتنه وکړو همداسې ساینا جان بسیار خوش آمدی به برنامه چې تو راستي صفا وردی تشکر نام مقبول است سلام خدمت شما ما هم یک تن از خیاطان هستم که در شنو دکان دارم و مصروف خیاطی و کاروان باشم بسیار خوب خوش آمدین هر دویتان به برنامه میشه درباره لباسایتان بگوین کدام نوع لباس شما میدوزین در اول شریفه جان اگه بگوین از ما لباس های محفلی است لباس های گند افغانی است دیگه در عموم تو اما لباس ها رو ما کار میکنیم لباس های افغانی هم میدوزین لباس های یادی دفتری همشان خب بسیار خیلی فرمایشی دوی گندی کنه فرمایش حالا ساینا نامت بسیار مقبول است من اولین دفعه از نام چی مارا حتما مارایش مقبول است دلیا تا جایی که من معلومات دارم در یک برنامه رادیو بود داستان دنباله دار بود که مادرم نام مرا خوش کرده و سرما امین آمد بسیار نام مقبول است بسیار نام زیباز خواهم شما مثل خودتان واره ساینا جان از فعالیت هایتان بر ما بگین چقدر وقت میشه خیاطی میکنین و ای که
مردم زیاتر کدام دیزاین را خوش میکنن؟ شما کدام دیزاین را زیاتر میدوزین؟ در رابطه با سوال اول تام خب قبل از اینکه من ازدواج کنم مصروف همین مسلک بودم. در ابتدا ما کورس ها را تعقیب کردم، بعدا نظر به علاقه که من داشتم در شهر پاکستان هم مصروف همین کار بودم و در این عرصه هم آموزش میدادم. بعدا بعد از اینکه من ازدواج کردم چون وظیفه رسمی داشتم نتونستم مسلک ها پیش ببرم، بعد از اینکه وظیفه رسمی را از دست دادم باز ما هم مو کسب سابق ما ادامه دادم و فعلا مصروف همی لباس های گند افغانی می باشیم که زیادترش در خارج روان می کنیم و همچنان لباس های قراردادی رو در پالیش می گیریم و خود ما تولیدات هم داشتیم و لباس هایی که مثلا مشتریان میاره در دکان ما اونا رو بپذیریم. دیر خدا واقعا و دار دیر زیاد سخت هم در شایسته کنه مثلا یا سوک داته یا کمیس روی یا دیزاین روی یا تر خرابی تو مجبوره همه غشایتی دقیقه تقاضی ده پا مغی دیزاین که اگردیزه که اگر کلا مثلا لک زره یا رقم بل رقم کیږي فرق پیدا کوي دغه فرمایش سره چې مشتری تاته درکړی دغه طبيع لک زره ناخوالی رامنځته کیږي د خیاط او د مشتری ترمنځ په خیاطان ماشاءالله زموږ د هیواد ډیر زیات تکړه دي د دوی په شمول باندې ډیر زیات زحمت واسي او د دوی زحمت په واقعیت سره د ستایلو وړ ده. بله رښتیا وایي فرشته جانې زه به شریفه جانې یو پوښتنه وکړم چې تر اوسه څومره وخت کیږي چې تاسو دغه فعالیت ترسره کوئ؟ ما از زمانی که 13 ساله بودم که خیاطی را آغاز کردیم و طوال پیش میبرم. در مقدر وقت یادتان است که چقدر لباس جور کردین شما؟ دیگه گفته نمیتونم، حسدش زیاد چون من با جینا قرار داد داشتم لباس های محفلی و لباس های عروسی را ترا میکردم. دیگه بعد از او با زمین لباس های خانگی کار کردیم، شاگردا داشتیم، در خانه کورس داشتیم به دختر خانم ها. باز وظیفه دولتی داشتم، بعد از وظیفه دولتی که خلاص شد و گپا باز دوباره به همین خیاطی هم تا وقفه ای کار کردیم تویش. بلکل شریفه جان از غوارم یا پختانه کم کنه اکثر لیدون که امنا پختانه که یا مونگم زین نورم کارانم تا قضا لری دا پختانه ورنه کو میگن که مسلک خیاطی آیدش چطور است؟ بعض ها میگن که بسیار خوب آید دارن. بی بی گلوم از خیاطی مسلک بسیار مقدس است. بلنشه مسلک ما زیاد دوستش دارم بخاطر که پول خیاطی بسیار یک پول حلال است که بعد سال از اولی کف دست انسان است. ما به مسلکم واقعیت احترام دارم بلکل. و بسیار خوش هستم از مسلکم. صحیح. اما در این شرایط فعلی نمیتونیم که از این مسلک یعنی بهره بگیریم چون کاربار کم است، اقتصاد مردم ضعیف است، نمیتونه که ایتو بهره که سابق میگرفتیم آله بگیریم. اما قیمتی ترین لباستانه که شما سرش زیاد زحمت میکشین و پرکار میباشه قسمی که گفتین از روسی را آماده میکنین قیمتش شاید چه قوانی باشه؟ اگر در حساب ما باشد در حدود 50,000 از این یعنی واقعا مو مصارفه که کلش سر تکه و چرمه و یا وسایل دیگیش اگر آله در شرایط فعلی او 50,000 که یک خیاط مصرف میکنه او را اگر برای یک مشتری بگویی میگه او چقدر یک گرام است قیمت است نمیشه نیمانی لخاله نه طبعا واقعا زینه شاین مگه توست پستر گودیر کمی ادیر والی دیر استانه خکاری خوازل که گه مسلک ته ورننه او زیات وخت ورسره کار وکړي کنه شایسته بیا درته ښکاري چې دا څومره سخت کار دی څومره ډیر جنجال غواړي هغه مصارف په هر حال خو هغه جنجال دوی لري باور وکړي خیاطان د سترګو او د ملانه خلاص دي په دې خاطر ټوله ورځ ماشین ته ناستې ټوله ورځ ګوري ورته په دې خاطر باندې خپله سختي ډیر لري. غواړم د ستاینه نه پوښتنه وکړم د دې پاک لباندې راته ووایه چې طرح کردن لباس بسیار زیات مشکل است یا دوختنش؟ یعنی هر دوش به که دیگه ارتباط داره. بله یک شخص من سختر است. طرح دیزاین هم مشکل است و دختن هم در پالیش دختن بسیار رول داره. فرشته جان بیا از ما په نظر دغه طرح جوړول په ذهن کې یا هم دا ما ترکیب عثمان رازی دا چې ته ذهن کې یو څه جوړ کې یو کمیس یک پیرانه د ذهن ته آماده میکنی که مایت یک چیز او مشکل تر از ایسی که یک نفر برات یک طرح میته و خودت میدوزی یعنی این بر ما آسان میه که خود نفر دیزاین خوش میکنه بعدا ما میدوزیم اما ای که طرح از خود ما میکشیم مجبور هستیم بازم به یک سایت رجوع کنیم که از او دیزاین بکشیم و بعد از او باز سر از او کار کنیم. نه بالکل ده خدا د شایسته په وینا سره د یو طرحې جوړول دا لږ ذره سخت دی که نه نسبت دې ته چې د شایسته په وینا یو څوک کار درته سپاري طریقه یې درته ښیي
په غو شکل مخته جوړات مثلا ته او مطمئنم به دا وو چې دا د خلکو لپاره د منلو وړ دا داس یو ډیزاین باید وو چې دا سره فرشته جان همش شریفه جان او هم از ساینه جان یک پرسان از ارزردوش یک پرسان میکنیم که تا حال کدام لباس سرتان تاوان شده که مشتری گفته باشن یک قسم یک چیز برام جور کنه اینو خراب شده تا زمانی که 36 سال میشه من خیاطی میکنم ان شاء الله ما تو راضی بودیم از مشتری ها از ما از مشتری ها که هیچ تو یک کار تکرار نشده خیلی دقیق کار کردی اسکاله که هیچ داس نه دی سویته مشتری دو دوی ته برته کالی راولی زیاد خنه ولی اطمانی رقم اتفاق است سای سرتون تو نه کرده ولی برتون اورده برتون گفته که نمیره هیچ بدلم ندوختی طبعا طبعا یک نگفته که بدلم ندوختی یا کم کلان بوده یا کم خرد بوده ای تو اصلاح کاری شده الحمدلله شکر که تاوان نشد اکثر از مشتری تان شاید توضیحات باریک بین باشه که آستینش خورده است یا هم کمرش دختش یا بسیار باریک هستن شما بگوین ساینا جان سر شما تاوان شده تا فعلا خود تاوان نشده ولی وقتی که بر مشتری لباس دوختیم یعنی بعض ترمیم کاری هایی که بعد از دوخت نداشتن یعنی به حساب می تنگ بودن یا فراخ بودن لباس او رو ما پذیرفتیم بله با پیشنی بازم شایستی قولم دستانیان پختن بکن ساینا جان امی سخت‌ترین کار خیاطی چیست؟ به نظر خود که بسیار با سختی هم میاد گرفتی یعنی روز بعدت میه ایتر بوده که برما چون ما دمی مسلک آموزش دیده بودم برما کدام نقطه سخت نبوده هیچ چیزش دستان رو شد از یاد بله یاد دیر زیاد تمانه نکم ستاسی دوار و دوی با مونک سرائی لیدین کن د دوی په اړه یو بل میلمه هم د ځان سره لرو چې هغه سره به هم خبرې اترې ولرو نو تاسو هم د خبرو په تمه اوسئ اوس هم ولاړ شئ دمه وروسته د دوی نه بیا هم د رکسانه خپرونې لیدونکي واوسئ د خبرونه ورسته برخه ده او په دې برخه کې یو بل قدرمنه میلمنه هم لرو چې نوم یې ساغر فضلی ده چې دا هم ورزشکار ده هم خیاطه ده ماشاءالله ډیر ښه کارونه تر سره کوي دي تخرغ لستوي ساغر جان خوش آمدید به برنامه به نام یاد خدا ساغر فضلی هستم در بخش خیاطی و قبلا ورزشکار هم بودم و تشکر از برنامه دیدم که ما را دعوت کرد سلامت باشی ساغر جان از ورزشت بگو کدام نوع ورزش انجام میتی ورزش خواه مختلف است تیم جیجیسو ملی افغانستان بودم که فعلا تقریبا 3 سال شد که دیگه تمرین نداری و خیاطی هم میکنی؟ بله خودت خیاط هستی لباس های گند افغانی به ازبکی و اینو رو میدوزی خودت علاقه مند کدام شدی در محفل کدام شدی تر استفاده میکنی؟ اگر از روز شب پرسون کنید یا ورزشکارا هیچ خوش ندارن این چیزا رو طبیعتا این چیزا رو اما باز گند افغانی خوب تر است گند افغانی خوب تر است اگر دقیق اکثر کلاسیز جلکنی گروه دی ورزش کی بعد کلا دو زوق پختنه کی گاندی افغانی شین خو بالکل نه خوخه که مثلا در ډیر گردن باند ولاکه ما شین څنګه تاسو ورجن خپل دوی بالکل ور سره لقان لري په دې خاطر باندې راځه دا اوس پاور سوبر ته د ساینا جان خواته ساینا جان راځي دې پر کې باندې مونږ ته وای تاسو اولین بار که کار خود را آغاز کردین و شروع کردین سرمایه تان چقدر بود ما ابتدا وقتی که کار ما آغاز کردم سرمایه شخصی ما بیش از 70,000 بود که یعنی ما توانستم در او پیسه خود دکان بکرایه بگیرم و ماشینالات مثلا از قبیل ماشین هوالاک ماشین دوخت ما خریداری کردم که قیمتایشان هم یک ذره بلندتر است قیمتایشان یعنی حدود 25,000 است بله پس بعدا ما لباس از خود تولید کردم لباس های طفلانه و لباس های چپانه افغانی بود که ما باز بعد از نمایشگاه اشتراک کردم دیگه خوب بود دستاورد خوب داشتیم خیاط منوال دیگه چند لک شده راضی هستیم بله راضی هستیم شکر شکر راضی دی د خپل کار نه دا واقعا یو ډیر لوی نعمت دی نو خامخا ضرور خود نو ځکه چې اوی از 70,000 شما شروع کرده بودین مال نام خدا ماشین هم گرفتین لباس مفروشین و دور ترا میکنین یک تولید از خود میپذیریم بله خودتان هم از نمو لباس استفاده میکنین یگان جای روسی شیرین خوری جای لباس که با مشتریاتون میدوزین اون خبر نماشه برین محفل سانتر مشتری رو هیچ وقت استفاده کردن نمیتونیم ولی از لباس تولیدی خود میتونیم استفاده کنیم بیاین از حیاتی یک خاطری جالبتون بگوین استاد شریفه جان بگم خاطری جالب ما ای است که ما یک روز در دیگه بخشا ما چی نکردیم شاگردی نکردیم در قسمت تنبان مردانه دیگه استاد او طرف میز استاد بود ما این طرف میز او به طرف خود میگفت به این قسم به این شکل فرد ما باز به این شکل که خودم میخواستم به او یک بار دو بار در این بار دیگه این قیچی رو وار کرد الو الو
و که اگر ما خود خام نمیکردم دست بعد از اون متنبان مردانه را فوق العاده ما نید یاد گرفتم دیگه کل لباس ها رو ما مردانه می پیرنتم مردانه می دوختم. شما شاید از اینکه پالوی از اینکه کار رو میکنین در بیرون طبعا یک فامیل هم دارین شما چقدر در کارهای خانه سهم میگیرین؟ در کارهای خانه دخترکم از ما قدر ماشاءالله زیاد تعداد فامیل نداریم بخاطر ماشاءالله گفتم چون شرایط افغانستان هم میفهمه اقتصاد افغانستان دیگه باز دختره که اکثریت وقتا میباشه مجبور هستم چند نفر هستین خانم شریف؟ ما سه نفر هستیم در فامیل یک بچه یک ما دختره که ما خالص خالص او وړه کای فامیل لوډین بس یاد یعنی په خپل خپل ولار فامیل دنو دا ډیر زیات خاله بیا په دې شکل سره چې تعداد کمی او دوی په خپل باندې ټول د کورنۍ غړي کار کوي او ځای او په خپل خپل ولار دي ساغر نغوارم پختنه کوم ساغر جان ایده که گذشتید قربان چطور رود مشتریایتان چقدر مصروف بودین شب تا چند وجر بیدار موندین شبا مصروفیت ها خود زیاد است چون کار ما کلن دمی سال نو اید زیادتر میشه تقریبا تا از ما خود دکان است به خانه کار ما تا 12 و 1 است اما در دکان تا 7 و نیم 8 شب هم بودیم کار زیاد بود دیگه ایدم خوش گذشت گرچه که جایی نرفته بودیم خسته و مانده بودیم در خانه و تمام هموطنهای عزیز ما لباس دوخت اینا به خودتان چی کردین؟ به خودتان هم لباس دوخت اینا خیر؟ نه خیر نه من لباس عموما نمیدوستم فقط بازاری میخرم اینا خودشان به هموطنهای ما میدوزن اما خودشان نمیخرن چرا علتش چیه؟ چون من زیادتر لباس های دختگی استفاده نمیکنم از من چون تیپ با خب امو تیپشان باید دیگه خیلی تیار بخرن دیگه زه پیغام داوس دغه پټی باندې زه پیغام هغه سره کوم شی نه کوي په بوټونه کې اتمن کړم ډیر زیات په کو کوي او په کالې کې ساده ساده رنگونه وړم د امیر ور شریفین پښتون حکومت دی شپږ ډیر کال کېږي ته د خیاطی په برخه کې د جامو جوړولو په برخه کې کار کوي حتمن ای بخش مشکلات خود رام داره کمبودای خود رام داره که باید برش رستگی شو میشه از اونو یادواری کنین به خدا ما کمبودات زیادی در مخصوصا در شرایط فعلی داریم که فروشات کم است مارکت تو خپ و چوب است آرام است نسبت به سابق بسیار ما ایتو این بخور نمیر وار یک چیزی است که بسیار با مشکل پیش میریم اگر شرایط سابق می بود ما در شرایط سابق بسیار عاید داشتیم قدر عاید داشتیم که اصلا روسی سر چیز ما ایتو فکر نمی کردیم مواد تایه می کردیم می دوختیم حالا این پیسه پول مواد ما درست تایه کردن نمی تونیم مثلا فرمایش از خارج می گیریم ما با پول شیران می مانیم چه قسم کنیم در قسمت اینمی که خانم ما را بعضی یا رسانه یا دیگه کنه تو رشد بتن بلکل بلکل نه انشالله خدا که امی خانم ما پیش برن این مردم بفهمه که ما خیاطی میکنیم تا بریم یک چیز از ملک بیگانه را ما بخریم بلکل از دستاورد چرا یک خانم افغان نخریم هم خانم افغان به اون پول ضرورت دارم او یو پیغام شایسته خلو د ساغر جان نه د ټولو په نمائندګۍ سره ما خانمو پیغام اگر دشته باشین پیغام خاص نه درم فقط کی همیشه تلاش بکنی سرپای خود ست باشین چون به هر چیزی که تلاش بکنی حتما به دست میاری اگر به سختی باشه براتی باشه مقصد تلاش چیزی است که هر چیز به دست میاری بالکل بالکل او شایسته د برنامه اخیری شی بی د کله سوخته پمانی وکو سمد نوروز از شما هم بسیار زیات تشکر که به برنامه تشریف آوردین قدمایتان رو ببخشین ساغر جان خودتان خوش آمدید به برنامه فرشته جان او همدارنگ ټول هیوادوالونه به خدای پامانی وو کلی خطر چې دا خبرونه هغه ورسته شی بی دی او تاسو نه ډیره زیات مننه چې تر دې دمه مو زمنګ ملتیا وکړه دا چې تر بل هفته تاسو په چوپړ کې حاضریږي او په لوی او بخون کې سپیشل سیختن تعالی مو سپارو خدای پامان الله مو ملشي خوشاله شپه